روجی نه یو سورز اڑان دے ډیر گرم گرم اجلاسونه شویو او وزیر اعلی صاحب هم داغه مشری وکړه چیف سیکریټری صاحب هم داغه مشری وکړه او دا وینا وکړه چې روجه کې با مونږه خلکو ته دغه خوراک سامان چینی اوړه دالونه وړي دا هر سبا انتهایی ارزان بیا باندې ورکو او مارکیټ نه با ډیر زیات ارزان وی او ډیر سخت سخت فیصله پکې هم وشوي چې مونږ ډیر سخت کاروایی کوو ای خلکو خلاف کم چې دغه گرانی راولی خو د ارزان بازارونو صورتحال څه دی عرفان صاحب زه ډیر لرې نه ځم تاسو چې څنګه ذکر وکړو چې تورغر ټانک کوهستان به پرېږدو د پېښور خبره به وکړو او پېښور کې هم ګلبرګ یو ډیره پوش علاقه ده هلته کې پرون بای چانس مونږ لاړو او زلته یو مرګي لتلی وم بهرحال بیا یو مرګي راته هم وینا کړې وه چې هلته ما دا بازار وکته نو صرف قناتونه لګېدلي وو هغې باندې د ټاون 3 بینر لګېدلی وو او هلته کې د ایم پی اے ملک واجد صاحب تصویر هم لګېدلی وو چې دا سستا بازار د هغوی مرهونې منت دی او ډېره شکریا د هغوی د نه پکې سمنو نه پکې وړیو نه چینیو یو رېړه هم نه وه ما کال وکړ ټی ایم او صاحب ته چې سر دخوا خو څه نشته رے دا خو زما کار نه دی ما ته وینا شوې وه چې ته صرف دخوا قناتونه ولګوه او دغه بینر لګوا او د ایم پی اس تصویر لګوا هغه ما او لګاو او سامان راوړل د ډیپټی کمشنر کار دی ایم پی اس بینر یا تصویر چې نوم سرکار د پیسو نه سرکار د پیسو نه بالکل او ټی ایم او او جی ټی ایم او طرف نه او جی دمر مې بل دیا ټاون 3 او جی هغه طرف لګې دلې سرکار پیسو نه سرکار په پیسو لګې دلې او تصویر لګې دلې او بازار دن خالی وو مطلب دن سوم نو بالکل خالی میدان خالی او هغه بینر لګې دلې وې شامیانې لګې دلې وې اوس دا حل له په خبر کې نو باقی صبح کې بس حل وی چې مونږ ته ارزان چینی یا ارزان غوړی ملو شي بیا وختي ما دا خبر کته چې کی دشتا سره د پیښور دا مسلې لاهور های کورټ کې د کیس سماعت روانو او جسټس شاید جمیل صاحب دا سماعت کاو د کیس او وی ته دا وینا او شو چې مونږه ډیره گزاره کو لګیایو او بازار کې چینی په 15 روپیا کیلو ملاویږي او مونږ خلکو ته 15 روپیا کیلو ورکو تقریبا 40 روپیا ارزان اخو جج صاحب غوسه شو او وی دغه 15 روپے ارزان چینی ته ورکه لګیا ہے او چې کوم هغه تصویرونه په اخبار کې لګی دل او غت قطارونه او تاسو خلکو سره څه کاوه لګیا ہے صرف 15 روپو د پاره د غت قطار لګی دل دی سبا زما یو قطار هم نه دی پکار نو عرفان صاحب د پی خبر صرف دا حل نه دی دا ټول ملک دا حل دی چې ارزان بازارونه جوړ شوی دي او خلکو ته څه ملاوی گینه تاسو ډیره ښه خبر وکړو فهیم صاحب موزه به تاسو تلک د دی ساده پښتو کې اوسو هغه کوم چې مونږ بار بار د دې خبرې ذکر کوو که زه نه غلطی ګمانو هر یو پروګرام کې یو موضوع زمونږ د ګرانې حواله سره ضروري چې خلکو ته تکلیف ډیر زیات دی او سیزونه ګران شوی دي یا خلکو مشکلات سره مخ دي دا چې کوم ذکر تاسو کوئ نو زه به د لک په دې نظر باندې تاسو ته ما چې دغه کم ایم پی اے صاحبان دي د دې نه مخکې یو ملاقات شو وزیر اعلی هاوس کې خلک راټول شو او هغې وی چې په روجا کې با چې کوم قیمتونه ګران دي د هغې جایزې اغستو د پاره به هر ایم پی اے په خپل علاقه کې وزټس کوي دورې به کوي او دا به رپورټ کوي وزیر اعلی صاحب ته دا خو فیصله وکړه شپږ او هغه او هغه پورې خو فیصله و بالکل 115 ایم پی اے ماشاءالله اوس ډیره ښه فیصله وشوله کمره کې ناستو تصویرونه مونږ سره شیر شو خبر مونږ سره وشو نن شپه کومه اومه ورځ ده کم ایم پی ایس کم کم بازارونو ته تللی دي کم ځای کې چې کم نن مونږ قیمتونه کتل کې نه غلطي کوم چې 270 روپے کیلو چکن ملاویږي نو هغه قیمتونو کې استحکام راوستل شوی دی هغه دا نور نگرانی کی 271 باندې شپږ ورځې اولو بس کمی کی نه هو گرانی کی گرانی کی 271 هایست باندې سار دی دا اوس کارکردگی د ورته یو اعلی نمونه دا یو اعلی مثال دی نور نگرانی چا او تاسو ته په تاریخ کې په ول ځل باندې په 270 روپے کیلو یو چکن ملاویږي دا کوم کیلو یو چکن ورنه دی او یو چکن چکن لکه چکن 2 کیلو هم زیاتم کی دي شي بالکل او 300 روپے ته هم ملاوي دي شي کم چې مخکې په 300 روپے ملاوي بالکل ملاوي دي اوس دا کار حکومت نه کړی چې موږ حکومت باندې تنقید کوو یا حکومت باندې ګوتی دي سو یا باغی نیو کې کوم چې اردا کار کې نشته اوسه د وجه شوی اوس دغه د چکن قیمتونه دا په مارکیټ کې چا سي واکړي مافیا هغه مافیا سوق دي هغه الته ناس خلک دي اوس حکومت هغه خلکو ته رسایي ممکن نه ده نو موږ ولي حکومت باندې تنقید وکړو